हेलो अस्सलाम वालेकुम बाजी संग ये तासो वालेकुम सलाम ये जी ने त लाड़ी नो बस लाड़ी जड़ देवे केगी पखली के केना से तासरा त सम देर याद छवे खवावी छटोले ही बदी मौकम न ब्याव दर्शम वली जी ब्याव रात रात ग्रान छी हा हा हो जवाब तवाया छि दरिस्तान बाबा दकुर खबर उम वाखला औ तम मसर लाड़शा जमा देर खोग मामा ने जी जरूर बाजी زو جواد خان دوان لاڑشو آ واو جدا خی بدیو کی کنا نو تم مسر واپس راشا دل دم ډیر کارونه جمع شوی دی ٹھیک دبا جی ته دا سو کا چې د بختو خواله لاڑشه او ټلیفون ولا ورکا زور سره یو خبرې کوم زما سره ضروری خبره ده ٹھیک دبا جی خو تاسو سره خو د شمکه نمبر شته کنا د شمکه نمبر چرته ملاویږي هغه کباړی موبایل دی ور سره بیا به خراب شوی ٹھیک دبا جی دلته اکثر بجلی نه وی نو چارج کړي به نه وی ها ها مزه ٹھیک ده چې د چاچی خواله دی لاړ شي کنه نو بیا ماته ملو کا ډیره ښه ده باجی د کلی خوندې غشته دي دلته ټول کارونه په سر پراته دي او زر راځه ها عجیب ده نو خبر اوري او نه جواب راکي او کال کټ کی ولی وګمی خیر شه ته ډیره خوشاله خوشاله ښکاری خیر خو دې کنه فواد موم مې ولیدا ډیره زیاته غوسه وا ډیره زیاته غوسه وا د موم په غوسه دومره خوشالي خیر خو دې کنه او کنه ګلپریتا سمې ډیره خبرې وکړې سم ډیره غوسه شو ورته چې ته مالې ناراضه ګلپریتا لیدا او جواد خان امزان سره بوتلې دي او دوه نن تناستي نو ور سره د کور فکر شته او نه د دفتر هر څه ګډوډ دي لکه ګلپری د وجه کور ګډوډ دي او جواد د وجه آفس فواد وات ډو یو مین بالکل بالکل هم داسې ده کنه لکه ته ماته وای کنه څه ګډوډ دي هر څه ټیک دي خدا خبره ده چې ګلپری په دې کور کې ډیر امپورټنت ده کنه ګور وخت می د دې کور هر فرد په خپل خپل ځای ډیر امپورټنت دي د دې خدا مطلب نشته کنه چې هر سره جواد او ګلپری ټیک کړی دي ګور وخت می جواد زما رور دے او هغه په ډیر سیزونی کې زمانہ ډیر خپ ویږي او دغه شان ګلپریستانه سر ګلپری مان خپ ویږي نو فواد نو نیور ناٹ ایٹ ال او واو هم داسې ده نا هر کس نا ګلپری او ما کې د زمکه اسمان فرق دی ښا چرته د فورن انسټیټیوټ نه فارغ شوې جنې او چرته د کلی کچو کورونو جنې کم اون ها ها ته پرې ده بیس دا سی کارو کا للیتا واس کا چھ خک کڑا کے دار چہرہ باندھی اس کی تانن سبانے جی نہ کہیں ہینڈل کول تے گران کا وا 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 جی شمکه ګل محمد خان خدا سي خولي پيتا ويتا ملاستا د چي چي کور بته خلک يو شي او ته بدا غتي پيتا ويتا ملاست وي خو دې دي پني کا کا ما نه خو دې زلو وي وای دا ستا دون د چنچنې عمر زله دي چې بیا د نه یوړ اے لکه ته په ما باندې انورم پیر زونه دي ولی پدې سبل راز دی پسې ته خدا سي پدې کټ کې پراته چې نه سه زما د چې او غمشتا نه د سه روټه غمشتا چې دا سړی بس خوري ته بس کی یا خانا ها چې بدی موشي او بو بدی موشي او روټه بدی موشي په ته ماته یو خبر وکا تا خو دې زل مال دونه غوډه سودا روړې وا دا دغه نه خو تاسو خزي خبر نه یې کنه چې سړی بار سونه په سخته باندې ګټي گرانی دا گرانی ملک تباکو اے دگرانی ادارزانے نے نیم خبر
مخکې به دې دا شاپرې راچلولې او یو په ځای به دوه میاشتې کېدې. نو دې ځل دې خانه هغه د یوې میاشتې سودا هم پوره نه ده روړې. نو چې تا له د چېو غم په څه کې وکړم او د ډوډۍ غم په کې د څه کې وکړم، دا خو شکر باسي چې مونږ کره مېلمه نه راځي. یا شمکې، نو زه هم حیران یم چې پته نه لګي چې دا پیسې ما کمې ورکړې، که زیاتې پیسې خو مو ماغه ورکړې وې. خو هر څه اسمان ته کتلې، د ټماټر ورچه تپوس وکړه ته به وې که سره دي په 200 روپۍ کیلو دي. شین مرچکی دی اورېدلې؟ پخوا به شین مرچکی دونه مرچکی به وپسې اسې ور، اوس دونه مرچکی ا د سلو روپو ورکوي. ما سره ټوکی م کوه خه ګولیا، مونږ به چې واړو که نه، نو چې مور باټی ته ولېږو چې بشې ټماټر وړه، نو دا مرچکی او دڼیا او پودینه دا خو به راته پکې چونګي واچول. اوس خو ته ورشه تپوس تې وکړه، شنه مرچکی لاندې پټ دلی، دا خدای بې انصافي ده، څه نه خبر نه دغه ګزاره کوې تاسو ښځې. نو ولې دا ګراني چا راوسه؟ ما راوسه که تا راوسه؟ ما نه ده راوستې، دا هغه بره خلکو راوستې ده. بره خلکو نه ده راوستې، زه ښه خبر یم چې دا چا راوستې ده. چا راوستې ده؟ هغه ملک مشهور خان چې تا به ورپسې زنده آباد او مرده خو دې نه دي ویلي، او زنده آباد او جنډه جنډه کېدې کله مخکې کله شاته. یا شمکې، دا ماشوړه خان خو نه ده راوستې چې ماشوړه خان راوستې ده، هغه یو عام کدو سړی ده. نو خامخا به مو پسې اوازونه کوو، ځکه چې مونږ د کلي کارونه کوي. الله، د کلي کارونه کوي؟ ما خو یو ورځ هم ونه کتو، او مې نه کتو چې چېرته چا په حجره کې ناستې، د چا په مړي کې ناستې، د چا په خادۍ کې ناستې. اوس دا ماشوړه دې چېرته؟ اوس ته صحیح خبره وکړه، ماشوړه خان کوریا ته تللی دی. هلته را سره پټې لپون خبرې شوي دي. کوریا؟ د چا کوریا؟ د چا کور ته؟ کور نه دی، دا بار ملک دی. هغه کوریا؟ کوریا ته تللی دی او هلته ګرځېدو. شمکې، نو خود به ګرځېده؟ زما او ستا په مال باندې به ګرځي؟ نو پیسې زمونږه او چکرې پکې دووالې، وایي نو زمونه ښه به وایي که نه؟ یا شمکې، د ځانه لګې پته نشته چې دا پیسې هغه والي دي او که نه دي والي. دا خو مونږ ته پته نه لګي، په خلکو باندې الزام بې ځایه مه لګوه. بې ځایه نه دی، دې دې مخکې تللی وې که نه؟ خو چې اوټونه وګټه نو لاړو په کوریا کې کېناسته. نجلۍ هر څه چې کوي، ما ته ټېلیفون کړې، زه هم د خیره کوریا ته روان یم، بیا به هلته پیسې ګټم تاله. زه هم د خیره کوریا ته روان یم، بیا به هلته ګټم پیسې. هلته تا دلته ډېر ملک آباد کړ چې اوس به لا کوریا ته ځې. ای خانه، کوریا موریا پرېږده، دلته راله سودا پوره کړه، کوریا سره به بیا ګورو. شمکې، د دې ځای په پیسو باندې کار نه کېږي، مه کوه چې کوریا ته راشم که نه، دا بنډلې بنډلې د لو ګټم چې بیا ته څنګه الوځې. کر الوځه، وه کر الوځه، وه ولې دې کوریا ته به ته یوازې ځې؟ سه لوړې څنګه ته ما سره ځې؟ داسې ولې پیسې نه بدې به ښکاري چې کوریا کې یوازې ګرځي که نه؟ نو زه به هم درسره لاړ شم که نه؟ ستا ټیکټ به ګرانې یوړږه چې اوګټم، هلته لاړ شم او د لخه ډېرې پیسې وکړم، بیا به ځان پسې وغواړم. خو داسې چل دی چې زه بازار ته ځم، سودا راوړم او یو غټ چینکچی د ګوړې پخې کړه چې حجرې ته یې وباسم. یو ځل نه، شه ځله، هو او چینکم، هو چې حجرو له دا چېګانې وړې، نو خاورې به مونږ وپلو. Thank you.